دلګي مشرانو تاسو نن کوم دغه خبر ضرور را سره ومني چې د هر چا متعلق کم یتیمان دي داسې وکي چې کوم خانان مو ملګری دي یا مو خاص ملګری دي هر یتیم په چا باندې تقسیم کوي پلان کیا د پلان کې یتیم دي تاسو درې واړه تربیتونه به کوي علمی فرهنګي تربیتی او مالی به کوي خیر د کلګ وی کډوري دا په باندې تقسیم کوي ځکه تاسو ټول نسی کولای ته چې په موټر کې کینی هغه یتیم دی لیا د ونوزی او هغه کوند دی لیا د ونوزی دا مور دی لیا د ونوزی ځکه وې صح په دې خوا به کیږي ملت هم په دې کیږي او دا هغه چې به پانه نه پاتې شي نو الله هم په دې کیږي یتیمان مو چې لیدل په موټر کې تېرېدلې ودې پېژند چې دا د پلانکي موړي صاحب زوی شهید شوی ورته راکته سه پر سر یې لاس تېر کړه الله پرې خوشحاله کېږي خیر د علماو مجاهدینو د یتیمانو په حق کې ډېر کوشش وکړي چې هغه مو له یاد ونه وځي الله هم پرې خوشحاله کېږي ملت هم خوشحاله کېږي مور و پلار هم خوشحاله کېږي د هغوی به علمي و فرهنګي ټولې هغه تربیتونه هم سوي خدای نه کرده چې بیا څوک ونه وایي چې بې د پلانکي مجاهد زوی بې لارې سوی و بې تعلیمه سوی و او داسې و لباس کې وګرځېږي چې د تا داسې وسکټو کالي وي او د هغه شکېدلی وسکټ وي شکېدلی کالي وي د الله په خاطر باندې چې له یادم ونه وځي دا یو ډېر لوی مسؤلیت ته دا دومره وخت خوچي و خو موږ روان ولو اوس موږ الله امتحان کې واچولو رب اغفر.